السلام علیکم ګران مینوالو او ټول مسافرو او په خپل وطن باندې ټول درو زمان طرفنا او زمان یو ټول مګرو زمان د استاد طرفنا سلامونه قبول کړي دا زمون د رنګل استاد اکیډمی دا تاسو په پاکستان کې د تر اخلي شي په دې لپاره مالې موږ سره رابطه کولای شي او که بار ملکونه کې مطلب بار ملکونه کې نو د واتس اپ ذریعہ باندې موږ سره رابطه کولای شي آنلاین کلاسونه موږ په واتس اپ باندې په نورو قسم دغه مالې موږ طریقہ